Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Engineer Ataullah Khan YouTube channel. انجینیر عطاالله خان یوټیوب کې نن زمونږ پهلنې پروجیکټ ته څنګه چې په انټروډکشن ویډیو کې تاسو ته ما ویلو چې بالکل مونږ به د زیرو نه سٹارټ اخلو ان شاء الله هم هغه سه بالکل د زیرو نه به سٹارټ اخلو او ورپسې به چې کوم دی 1 بای 1 مونږ خپل پروجیکټ کوو بالکل د زیرو نه سٹارټ اخلو اول مونږ سره یو لایټ راځي چې هغه زمونږ د بټن نه څنګه کنټرول کیږي یعنی هغه د بټن نه څنګه آن کیږي د پروجیکټ کول نه مخکې اول خبرې دی هغه کو ډیټیل سره نو ان شاء الله ور سره مخکې به تاسو پروجیکټ باندې بیا په اسانه باندې پوه شئ اول مونږ سره د بجلی ټایپس راځي قسمونه چې څه ته وایي د بجلی دوه قسمه دي ټیک شو یو مونږ سره اے سی کرنټ دی اے سی کرنټ او بل مونږ سره دی ډي سی کرنټ اوس اے سی کرنټ څه ته وي او ډي سی څه ته وي اے سی مینز الټرنیټنګ کرنټ او डी सी डायरेक्ट करंट ए सी او डी सी के فرق څه دی ए सी डी सी فرق دار ए सी چې کوم دی الټرنیټینګ کرنٹ هغه مونږ ظاهرو د فیز او نیوټرل نه کومه چې تاسو په پښتو کې وای یخ او ګرم فیز چونکه پاکستان کې هغه په ریډ تار کې چې کوم دی چلیږي او نیوټرل چې کوم دی نو هغه د لپاره مونږ بلیک تار یوز کوو چې دا غي پہچان په اسانه کیږي بیا ډایرکټ کرنٹ کومګه وګورو डी सी کرنٹ نو هغه مونږ سره په پازیټیو او نیگیټیو کې یعنی پلس او ماینس کې هغه چې کوم دی مونږ ډیفاین کو په اسانه طریقه باندې صحیح شو بیا اے سی کرنٹ مونږ سره چې کوم دی دا غي ولټیج 220 440 وولټ وي 440 وولټ دا مونږ سره بیا په 3 پیس کې راځي په 3 پیس کې بیا مونږ سره 3 پیس کې بیا مونږ سره 3 پیس وي هغه پہچان مونږ پر ریډ یلو او بلو مونږ سره په درو تارو کې اگر راځي ریډ او یلو بلو ټیک شو دا زموږ 440 وولټ شو په الټرنیټینګ کرنٹ کې مونږ سره 220 وولټ کم چې زموږ سنگل پیس بجلی ده سنگل پیز یعنی پازیټیو او نیگیټیو یو یخ تار او یو ګرم تار په اسانو الفاظو کې دا زمونږ اے سی کرنٹ شو 220 وولټ 440 وولټ بیا زمونږ डी सी کرنٹ چې کوم دی هغه مونږ سره 12 وولټ 24 وولټ کم چې آسان الفاظو کې چې کوم دی سولر شو یا د بیټری کم کرنٹ ته نو هغه مونږ سره په 12 وولټ کې او 24 وولټ کې وي یا د اے سی کرنٹ او डी सी کې د دواړو کې څه ډیفرنسز دي نو هغه زه تاسو ته کلیر کوم دا اے سی شو او دا डी सी شو په اے سی کرنٹ کې مونږ سره اول فریکوینسی وي فریکوینسی مونږ سره پاکستان کې چلیږي 50 to 60 هرتز په डी सी کې مونږ سره فریکوینسی نه وي نو فریکوینسی مونږ سره اے سی کرنٹ چې کوم دی نو دا غي ټرانسمیشن مونږ چې کوم دی لانګ ډیسټنس کې کولی شو لکه د یو ځای نه بل ځای ته د بجلی ترسیل چې کوم دی هغه کیږي نو مونږ سره هغه کې دومره لاسز نه کیږي کدلته نه مثال زبل پلکمه سپلای ورکم نو هغه الته پوره باندې رسی هغه کې دومره لاسز نه کیږي نو ټرانسمیشن دا غي چې کوم دی په اسانه کیږي سلاسز پکې نه کیږي او डी सी کې مونږ سره چې کوم دی لاسز ډیر کیږي تاسو به خیال کړئ کو کور کې وګورئ نو پکې شو یا بلب شو هغه ته چې مونږ डी सी سپلای مونږ د یو ځای نه بوزو بل ځای ته چې هغه کې مطلب گیپ سی وای نو هغه لایټ یا پکې مونږ ته هغه حساب سره سلو کار کی نو د ټرانسمیشن کې لاسز کیږي بیا اے سی کرنٹ کوم وګورو نو دا مونږ سره های ولټیج دی های ولټیج 220 وولټ ته کنه سنگل پیس کې او डी सी مونږ سره چې کوم دی لو ولټیج دی لو ولټیج 12 وولټ یا 24 وولټ اے سی کرنٹ چې کوم مونږ سره دی نو هغه چپه په چپه باندې زی یعنی 1 بای 1 مخکې لاړ شي سرکټ ته بیا چې کوم دی واپس یوږي بیا سرکټ ته لاړ شي بیا واپس یوږي دغه سي 1 بای 1
فریکوینسي چې موږ د دې نه مخکې کوم ووایو چې 50 فریکوینسي دی کې نو په یو سیکنډ کې دا 50 سایکل دا کور کیږي او بیا واپس راځي د سترګو په رپ کې چې ګم دی دا 50 پیرې زموږ یو ډیوایس آن او آف کیږي ډیر کم رینج کې دی نو موږ ته په نظر باندې نه ښکاري اے سی سپلای هغه چې کم دی 1 بای 1 زی بیا ډي سی کوم وګورو دا ډایرکټ کرنٹ دی نو دا چې کم دی ډایرکټ زی سرکټ ته ډایرکټ سرکټ آن کوي اے سی سپلای هغه موږ سٹور کولی نشو اے سی سپلای نه سٹور کیږي بیا ډي سی کرنٹ چې زمون کم دی 12 وولټ شو یا 24 وولټ شو نو هغه مونږه بیټری کې ایزیلی سٹور کولی شو او بیا تر انورټر یا یو پی ایس هغه مونږ چې کم دی یوز کولی شو په اے سی کې مو او که په ډي سی یوز کو نو 12 وولټ ډیوایسز هغه ته زمونږ لګي او که په اے سی دا کو هغه تر یو پی ایس یا انورټر هغه مونږ یوز کولی شو خپل چې کم اے سی سرکټ دی هغه په مونږ چلولی شو ایزیلی بل په اے سی کرنٹ کې مونږ سره پاور فیکټر وي پاور فیکټر او په ډي سی کې نو پاور فیکټر نو دا به ان شاء الله مزید په دې باندې بیا مخکې خبرې کوو خجی دا زمونږ لږ ډېر ډیفینیشن او زمونږ اے سی کرنٹ چې کوم دی ډي سی کرنٹ شو ان شاء الله مزید به چې کوم دی په دې باندې مخکې ډسکشن کوو چې زمونږ ټاپک کې راځي راځو خپل نن وړومبني پروجیکټ طرف ته نو هغه کوو او ویډیو کوشش کوو چې ډېره اوږده نه شي را پای نه لیکو نو زموږ لومبی پروجیکټ بالکل تاسو ته څنګه ما ویلو د زیرو نه به سټارټ اخلو نو د یو بټن نه زموږ لایټ څنګه کنټرول کیږي نو نن زموږ دا پروجیکټ دی نو دا پریکټیکل کو او ډایګرام هم درته د هغې جوړوم نو په ورسره وګورئ اول د هغې ډایګرام به جوړ کړو چې بالکل تاسو په اسانه باندې پوه شئ دا زموږ بټن شو او دا لایټ شو زمونږ چې کوم د میټر سپلای وي فیز او نیوټرل دا دوه تار راشي فیز او نیوټرل دا زمونږ لایټ ته چې کوم دی ډایرکټ میلو شو فیز راغی بټن ته او بیا د بټن آوټ سایډ نه ووتو هغه لایټ سره کنیکټ شو دې له چې مونږ سپلای ورکو بټن زمونږ آن شي دا پوینټ زمونږ یوځای شي لایټ مونږ سره آن شي اوس پریکټیکل هغې ته ګورئ پریکټیکل کې زمونږ ته یو هولډر پکار دی یو لایټ شو یو بټن شو پریکټیکل کنیکشن کو نو هغې ته هم ګورئ اول زمونږ پیس کم لاین دی هغه به راشي بټنې ته فیز زمونږ د آوټ ټرمینل نه به ولګي د بټن نه او هغه به لاړ شي هولډر ته بیا زمونږ نیوټرل کم لاین دی کمې ته چې تاسو یخ وایې په اسان الفاظو کې هغه به د بل ټرمینل ته لاړ شي د هولډر نیوټرل زمونږ چې کوم دی هغه ډایرکټ هولډر ته میلو شو فیز لاین نه راغی بټنې ته راغی د بټنې آوټ سایډ نه ووتو هغه هولډر ته میلو شو سمپل زمونږ چې کوم مین لاین دی هغه به مونږ کنیکټ کړو بجلی سره سپلای راله بټنې ته ټیک شو دا بټنې دننه فنکشن داسې وي چې دا دواړه ټرمینل یو بل سره میلو شي او لایټ زمونږ آن شي فار ایگزامپل دی باندې دا ټیسټر داسې دا کوم دا ټرمینل ما یو ځای کړلو چې څنګه دا ما یو ځای کړو ما سره لایټ آن شو صحیح ده دغسې د بټنې دننه فنکشن هم دی بټن چې مونږ آن کړو لایټ زما آن شو چې آپ مې کړه آپ شو آن آپ
دا زمونږ پیلنې پروجیکټ ان شاء الله مزید به هم چې کوم دی داسې قسمه پروجیکټ کو 1 بای 1 به زو ورسره اول زمونږ سنگل پیس سیستم چې څونه دی هغه به کور کو بیا ورپسې 3 پیس بیا زمونږ انورټر سیستم چې څونه دی ان شاء الله 1 بای 1 به خپل پروجیکټ کو نوې ویډیو په ټایم ملاوېدو لپاره زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ورسره ضرور دبوکئ چې زمونږ د نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو په اسانه باندې ملاويږي او داسې قسمه ملګری چې کوم د داسې قسمه پروجیکټ شوقین وي هغه سره زمونږ دا ویډیو شیر کړئ ان شاء الله نوې ویډیو کې ملاويږو روانه ویډیو پورې د خپل ځان ډیر خیال ساتئ الله حافظ